بسم الله الرحمن الرحیم. د دایرې د مماسي کرښې په اړه یوه قضیه. د یوې دایرې له بهرني ټکي څخه پر دایرې دوه مساوي مماسونه رسمېږي. په دې درس کې مونږ په دې قضیه باندې کار کوو که چیرته مونږ یوه دایره ولرو او همدارنګه د دایرې څخه د باندې یو ټکی وي. مونږ وایو چې د دغه ټکي څخه کله چې دوه مماسونه په دې دایره باندې رسم شي، دواړه مماسونه په خپلو منځونو کې سره مساوي دي. دا زمونږ قضیه ده. دغه ټکی مونږ یا دغه نقطه مونږ په پی سره ښیو او تاسو پوهیږئ چې دایره په او، او یو ټکی سي په دلته دا به د آر په برخه کې او همدارنګه د کیو په برخه کې په ټکی کې که چیرته دوه مماسونه رسم سي. دغه مماسونه به که چیرته مونږ رسم کړو د دې په دایره باندې، تاسو اوس وګورئ که چیرته په دې شکل باندې مونږ دوه مماسونه په دې رنګ باندې رسم کړو، نو مونږ وایو چې دغه دواړه مماسونه په خپلو منځونو کې سره مساوي دي. سبې کیږدو او بیا به رسم کړو. تاسو اوس دلته ګورئ سي په شین رنګ باندې مې رسم کړل، نو پی آر مساوي کیږي پی کیو سره. مخکې له دې نه سي مونږ دا یو ځلې اندازه کړو. دا اصلي د دې قضیې هدف دا ده، مخکې د اندازه ګیري نه مونږ په دې باندې پوهیږو سي دغه خط له دې سره مساوي ده. نو د دې د ثبوت لپاره سي آیا دا رښتیا هم له دې خپل منځو کې سره مساوي دي که نه، یو څه رسم نور هم مونږ کوو. یو رسم دا کوو چې دلته خو د دایرې مرکز ده، د مرکز څخه تر د تماس په نقطه باندې داسې یو هغه جوړوو، یو هغه رسمو ده شعاع. دلته هم یو شعاع رسمو د مرکز نه د مماس په نقطه باندې، او د دې په څنګ کې د دغې ټکي نه چې د دایرې څخه د باندې پروت ده تر مرکز پورې هم په خپله یو خط رسمو، تر څو چې دغه فاصله مونږ ته بیا وښیي. د دې قضیې لپاره مونږ دا رسم وکړو، یو مو شعاګانې رسمې کړې او بل مو د دغه ټکي نه تر مرکزه پورې دا فاصله. نو تاسو اوس پوهیږئ چې دې ځای کې اوس مونږ ته په دغه ترسیم کې دوه مثلثونه په لاس راغلل. دغه دوه مثلثونه یو د پی آر پی او آر دی، د پی او آر مثلث، او بل د پی او کیو مثلث دی. پی او کیو دوه مثلثونه دي. د دغو مثلثونو کې که مونږ ورته ځیر شو په دې کې کوم مشترکات دي چې هغه مونږ دلته ولیکو. دلته وګورئ دا یو شعاع ده او دا هم د دې دایرې شعاع ده. نو لیکلی سو چې په دغه مثلث کې د پی او آر مثلث کې د او آر زله مساوي کیږي د او کیو سره. ولې؟ ځکه چې دام شعاع ده، دام شعاع ده، د هرې دایرې شعاع په خپل منځ کې سره مساوي ده. بل اوس راځو په دې مثلث کې، پورتنی مثلث کې د او پی، د او پی یا پی او دغه زله مساوي کیږي د او پی سره، ځکه په دې مثلث کې مشترک دي، دا د دواړو مشترکه، دا خپله له خپل ځان سره خو مساوي کیږي. بل په تیره قضیه کې مونږ ولوستل که چیرته یو مماس رسم سي د دې تماس په نقطه کې په شعاع باندې عمود راځي، نو هر مماس د تماس په نقطه کې په شعاع باندې عمود ده. نو دا شعاع هم دا مماس ورباندې عمود ده او دا هم په دې باندې عمود راځي. نو مونږ له دې نه پوهیږو چې د آر په دې مثلث کې د آر زاویه مساوي کیږي، تاسو ته به ښکاره سي د آر زاویه مساوي کیږي چې سره د کیو زاویه سره. نو د دغو درو رابطو نه سي اولی
د شواګانو دواړه شواګانې مساوي وي او همدارنګه مشترکه زوله مساوي ده، نو دا یې په خپله یوه زاویه مساوي ده د دې دوو مثلثونو. نو که چیرته یو قائمه زاویه مثلث موجود وي، دا ګوره دا هم قائمه زاویه سو، هغه هم یو قائمه زاویه مثلث ده. که دوه قائمه زاویه مثلثونه په خپل منځ کې دوه زولې د دوی یو له بل سره مساوي وي، نو له دې نه موږ پوهیږو چې د دواړو مثلثونو یو له بل سره انطباق پذیر دي، مطلب داسې یو د بل د پاسه راځي، یعنی عیني یو له بل سره مساوي دي. په ریاضیکي یا په هندسي هغه کې موږ داسې لیکلی سو انطباق پذیر، نو موږ له دې نه لیکلی سو چې پی او آر مثلث، دا مثلث دا داسې لیکلو چې دا انطباق پذیر ده له پی او کیو مثلث سره. کله چې دوه مثلثونه یو له بله سره انطباق پذیر وي، یو د بل د پاسه راتللی سي، له دې نه موږ لیکلی سو چې د پی آر زوله مساوي سوله پی کیو سره، ځکه درېمه زوله هم چې کومه پاتې وه هغه هم له دې سره مساوي سوه. نو تاسو پوهیږئ چې پی آر څه شی و، دا هم یو مماس ده، پی کیو هم مماس ده. نو زمونږ همدغه قضیه په ثبوت ورسېده، که چیرته د بهرني ټکي څخه مونږ په یو دایرې باندې مماس رسم کو، نه دوه مماسونه رسم کو، هغه دوه مماسونه په خپل منځونو کې یو له بله سره مساوي دي. ځینې کسان ممکن فکر وکړي چې دا قضیه به مونږ سره په عملي ژوند کې څه مرسته وکړي. په عملي ژوند کې مونږ سره دا مرسته کولی سي که چیرته مثلا مونږ دا فرض کو چې دا یو دایروي برج دی، او په دې ډول باندې یو رسم شوی دی، بل یو دیوال له دغه نقطې څخه رسم شوی دی چې د دې برج له دیوال سره په تماس کې دی، او بل په دې ډول له دې بل لوري سره په تماس کې دی. اوس تاسو غواړئ چې دغه د دې دیوال داخلي برخه پلاستر کوي، یا یې ور باندې یو څه کاشي ولګوئ، مخکې له دې نه چې دا د دې اندازهګیري وکړئ پوهیږئ چې دا خط په دې باندې مماس ده، په دې برج باندې، یعنی دغه دیوال په دې باندې مماس ده، په دې برخه کې دلته هم مماس ده. نو که څومره مصرف په دې دیوال باندې راځي، مغره مصرف په دې باندې هم راځي، پرته له دې نه چې مونږ د دې اندازهګیري وکړو، د دې محاسبه وکړو، او د دې هغه تخمین کړو، نو مونږ همیشه کولای سو چې پرته له کوم محاسبې نه ووایو چې که په دې باندې هر څومره مصرف راځي، هر څومره خرچه راځي، په دې باندې هم هماغومره مصرف راځي. نو دا یې د زمونږ په ژوند کې د عملي اړخ دی، عملي ژوند کې د دې قضیې عملي اړخ هم دا دی. نو تر بیا پورې په خدای مسپارم.